د ځمکو او جایدادونو لپاره د رجسټریشن لپاره حکومت طریقه کار وضع کړی دی. په دې اړه به نور تفصیل اخلو د سینیر تجزیه کار فخر کاکا خیل صاحب نه. ډیره مننه فخر صاحب د وخت راکولو. جی فخر صاحب دا راته ووایئ چې رجسټري څه ته وایي او د ځمکو اخیستو او خرڅولو قانون نه څه مراد دی؟ د ځمکو اخیستو لپاره کوم ټیکس ورکول لازمي دي؟ د ځمکو اخیستو په قیمت کې د ټیکس کردار څومره دی او په کومو ځمکو ټیکس لاګو کیدی شي او په کومو نو؟ د دې ټولو باندې را سره خپل نظر شریک کړئ. رجسټري څه ته وایي؟ رجسټري دراصل هغه کاغذ دی چې د قانون د لاندې تاسو ځمکه د یو نه بل ته منتقل کوئ، که هغه دکان وي، که خالي پلاټ وي او که کور وي. د دې دپاره د رجسټري ضرورت همیشه وي. رجسټري مطلب یو بنیادی قانوني او مضبوط کار چې د کم په بنیاد باندې سبا د ځمکه ستاسو حق ګڼلی شي په عدالتونو کې. یاد ساتئ چې د مختلفو ځمکو د رجسټرۍ مختلف ټیکسونه او مختلف طریقې کار دي. د رجسټرۍ بنیادي اصول څه دي؟ بنیادي اصول هم هغه دی د فرد حصول. فرد څه دی؟ فرد په حقیقت کې د ځمکې بایوډیټا ده. دا ځمکه د چا ده، د چا سره وه، چا پې کاشت کو، چا پې کاشت نه کو، کله خرڅه شوې وه، په عدالت کې پې کیس روان دی نه دی روان. د ځمکې ټول تاریخ د ځمکې دغه ټوټې د نمبر سره څه چې کاته نمبر وي دا په پټوارخانه کې موجوده وي. او هر کله چې تاسو دغه د ځمکې دغه ټوټه خرڅوئ نو د دې د بایوډیټا د حصول دپاره به تاسو ځئ پټوارخانې ته او د هغې نه به فرد راخلئ. فرد چې واخلئ او په فرد کې تاسو له د هر څه پته ولګي چې آیا په دې ځمکه باندې څه کیس شته نشته، چا سره ګاڼه ده نه ده ګاڼه، د چا په نوم ده، اصل حقدار او مالکان څوک دي او څوک یې خرڅوي. د دې نه پس په تاسو دغه فرد سره د دوه ګواهانو کم سړی چې خرڅوي د هغه مخې له کښېنئ او یو سټامپ پیپر به د نیشنل بینک نه وصول کړئ. په هغه سټامپ پیپر باندې به تاسو د خریدار یعنې کم چې ځمکه اخلي او چې کم فروخت کوي یعنې خرڅوي یې د دواړو مکمل قواعد ولیکئ او یو معاهده پرې ولیکئ چې د کم کې به دننه د ځمکې چې کم قیمت دی د هغې اندراج به هم شوي وي، د هغې چې کم سایز دی د هغې اندراج به هم شوي وي. خو موږ همیشه دا یېره کوو او صرف چې کله د ځمکې خرید و فروخت کوو نو هغه قیمت نظر کې ساتو کوم چې د هغه ځمکې حقیقتا قیمت فروخت یا قیمت خرید وي. دې کې موږ دا یېر کوو چې کله موږ دا خرید و فروخت کوو په دې باندې به حکومت ته ټیکسونه هم ورکوو. ځکه په دې نننۍ خپرونه کې موږ دا ضروري ګڼو چې تاسو خبر شئ چې هغه ټیکسونه کم دي. ځکه چې که تاسو له دغه ټیکسونو په بابت علم نه وي نو دا به تاسو له نقصان باعث وي. کیدای شي تاسو د نیم لک روپو دپاره د خریدار سره یا چې څوک د خرڅوي د هغه سره په لین دین کې کامیابي وشي. خو که تاسو له دا پته چې په دې ځمکه باندې به زه کم کم ټیکسونه ورکوم، حکومت په زمانه کم کم ټیکس اخلي ځکه چې هغه به هم د هغه فروخت یا د خرید د هغه معاهدې حصه وي. لہذا دا ضروري ده چې تاسو د ځمکې د قیمت تعینو کې د قیمت تعین به څنګه کیږي؟ د سرکار په ریټ باندې به کیږي. د سرکار ریټ لپاره د مختلفو علاقو مختلف ریټونه دي چې کم ته وایي ډي سی ریټ یعنی د سرکاري ریټ چې کم د پټوارخانې نه علاوه چې کم د ریونیو ډپارټمنټ ته سره ټول ریکارډ پروت وي او د مختلفو ایریاز یعنی د کلو ریټ جدا دی، د خاریو ریټ جدا دی. په ښار کې بیا د کارپوریشن حصه کې چې کم علاقې راځي د هغې ریټ جدا دی او دغه شان د هغې د ټیکسونو معیار او مقدار هم جدا وي. کم چې کم غټ غټ ټیکسونه دي پای کې د چې کم سټامپ ډیوټي چې کم ټیکس دی د هغه چې کم دستاویز دی پای باندې ورکې 3% دی. دا 3% به دراصل چې د ډي سی ریټ کم دی که د یوې پلاټ قیمت 2 لک روپۍ دی نو دغه 2 لک روپو 3% به تاسو دغه ټیکس ورکوئ. د دې نه علاوه 2% چې کم دی نو ګین ټیکس یا کیپیټل ویلیو ټیکس هغه به 2% دی او ورسره کارپوریشن ټیکس کم چې 1% دی دا به هم ورکوئ. په دې کې بیا دا هم ده چې تاسو فایلر یې نو ظاهره خبره ده د هغې چوټ نیم په نیم به تاسو له په ټیکس کې درکوي. فایلر هغه خلک وي کم چې د ټیکس خپل ریکارډ لري او چې کوم اف بي آر ټیکس ورته وي د ځمکو د خرید و فروخت په دغه چې کوم معاملات روان وي پای کې 2% د اف بي آر ټیکس هم دی چې ته فایلر یې یعنې ستا د انکم ټیکس د ټیکسونو فایل موجود وي د اف بي آر سره نو دا به ته 1% ورکې د ټوټل مالیت چې څومره د پلاټ مالیت دی 1% په ورکې او چې نان فایلر بیا به ته دا 2% ټیکس ورکې.
دا ضروری ده چې تاسو لا د دې عمومي ټیکسونو پته وي ځکه چې د ځمکو خرید و فروخت کې ټیکس اهم دی او بیا په 13 رجسټري چې دا ټول ټیکسونه د دې رسیدونه تاسو د چې کوم بانډ تاسو چې کوم خرڅي او کوم اخلي دا په منځ کې چې کوم بانډ کوم د بانک نه تاسو راواخلې د بانډ یا چې کوم سٹامپ پیپر دی دا غي مالیت هم د ځمکې د مالیت سره کې دي چې د 15 لک روپو د ځمکې بانډ یا سٹامپ پیپر کم وي او د 1 کروڑ روپو چې کوم پلاټ ته ظاهره خبره ده د لپاره به غټ سٹامپ پیپر یعنی درون سٹامپ پیپر ګران سٹامپ پیپر استعماليږي د دغه سٹامپ پیپر سره به دا ټول ټیکس رسیدونه دا به جمع کوي ورسره د 2 غواهانو شناختی کارت فوټوکاپي خو هغه غواهان چې تاسو له پته چې سبا په دې اسمه کې س لاندې باندې کیږي نو چې تاسو دا غواهان په عدالت کې پیښ کولی شي او تاسو د دغه ډیل گواہی ورکول شي د سره چې کوم سړی اسمه کې خرڅي او کوم اخلي دغه شناختی کارتونه او رجسټریشن افیس کې به تاسو جمع کې او رجسټری افیس چې کوم دی رجسټرار هغه به تاسو له بیا د هفته 2 هفتو ټایم درکې او تاسو په نوم باندې به رجسټری تاسو له حواله شي د سره ډیر محفوظ طریقې سره تاسو د زموږ لین دین کولی شي د وجه دا ده چې نن سبا کوم معاملات روان دي خصوصا د پلاټونو کې ډېرې ګڼکاپۍ کېږي ډېر دروغ ویلي کېږي په دې کې یو مثال دا هم دی چې ډېر خلک د ماشومانو پلاټونه چې کوم مور پلار نه لري د هغې پلاټونو د خرڅولو کوشش کوي یا جعلي فردونو باندې ځمکې خرڅوي نو ښه داره چې تاسو فرد هم حاصل کې او دغه شان د ځمکې رجسټري حاصله کې او دې سره خپل چې کوم کاروبار دی د ځمکو یا لین دین دی محفوظه کې